ستړي مې شي دا مشرک ټي وي دی او زه خسته رامنم دا وخت تاسو له اهم خبر درکو پېښور کې د خزانه تانې په هادونو کې کاونټر ټیرریزم ډپارټمنټ سی ټی ډي کاروي کړې ده د کاروي دوران د داعش درې ترهګر وجلې شوې دي د وجلې شو ترهګرو نو وسلو ګوله بارود برامد کړې شوې دي سی ټی ډي ته د خفیا زریو نه اطلاع ترلاسه شوې او په کومه شي دا کاروي شوې ده دغه ترهګر دوه پېښو خوشا کې د ټارګټ کیلینګ او نور تخریب کارو کاروایو کې ککړو اهم خبر درکو په خبر کې د خزانه تانې پادونو کې کاونټر ټیرریزم ډپارټمنټ سی ټی ډي کاروي کړې ده د کاروای په دوران کې د داعش درې ترهګر وجلې شو د وجلې شو ترهګرو نو وسلو ګوله بارود برامد کړی شوې دي سی ټی ډي ته د خفیا زریو نه اطلاع ترلاسه شوې و په کوم چې د کاروي شوې ده دغه ترهګرو دوه په خوشا کې ټارګټ کیلینګ او نور تخریب کارو کاروایانو کې د ککړې دو اطلاع دي په خبر کې د خزانه تانې پادونو کې سی ټی ډي کاروي کړې ده د کاروای په دوران کې د داعش درې ترهګر وجلې شوې دي د وجلې شو ترهګرونو وسله او ګوله بارودم برامد کړې شوې دي.